Vale. No va. لقد بالغ بارون تاني بذكا كامران منداني زه په 12 نمبر یم ونس رانس بكره عليه ونس بيس رانس بكره عليه
شابه يا زلمه شايف ما بيريو تا يابا نا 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 لمن دا لمن دغه بالي اه شو دا ولا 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 ما كو اوكي شو كرا شابه نرا وي ميسك لا يا زا بال دغري انت جباري الصالحه غاوندي زباو زم کرا مالا رويلا شو کرا نتا بچ کمبالو تو خاما خبر خبر دا پرتاس بالي مسکته لاکي ويشا بال يار ډير خبال يا وا شابه نرا وا ولك خيال كوي مرادا جا كاسما شامن سرسو چا بابا او چا راتبا
شابه نرا شابه نرا رويلا شيار دغه ګروګي یارا واګماني ویشه شيار نه نه کیږي ښا رويلا کیږي ټینشن مالا خدای دا سپیرر نه غره قسمو شابه نرا شابه نرا چکرا واری دو واری دو اوریگا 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 خبر مالا داسی دی یار گڈ کیچ وا گڈ کیچ یارا تبه دیکھی چی چکه بیلی سیل خانو تا گورا زازا نہ ہا وشو باسا منا کوئی چی چکی بابا لاوسی نہ زابے اوجراشا ساجی اوجا اوجا نن خپل ټیم نن پات اسلیمو ها او د ډیټول دغه د پیزو غټه چې کومه ده کنه ټول اعزاز او جلیل دزي د جلیل او د اعزاز د پارا کلیپینګ وکړي ډیر خیر ډیر خیر ډیر دغه گیم کړی دی او بیټینګ میت ساتو چې ان شاء الله بیا بم داسي کوي او جبار سکړي وو دوه چکی والی وی ما غوښتل ته ټیم سره اوټ کړی دی مرا غوښتو یو چته والی وی هر مزر جبار خو خیر د وینینګ پلیئر دی ها وا وا هر میچ کوم سړی نه خو ابو زر ډیر د ځنه دغه په غزا په نیت راغلی وو ها بس اعزاز دوه راشي وې نور میچنو خبر ادا منگوار دا زو دا انام چې کوم دې کومه ټا چیرمن دا ډونی کوه دا بل د ګیری ښا پلاستیک به بند کی هغه ساری ته تاریخ وایي کرا